سپک بشې خفه بشې او خوار بشې دومره مینه مه کوه بیمار بشې ډېر ښه سپک بشې خفه بشې او خوار بشې دومره مینه مه کوه بیمار بشې رحمان کمکل دې ساده دي خلکه رحمان کمکل دې ساده دي خلکه چې د رقیب نه سړیتوب غواړي سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ملګرو ولی رحمان تنها یمه یو په نوي پروګرام کې یو ځل تاسو سره بیا مخاطب شوم او خپرونه ده صحت اوتر را سره ناست دی نو نن به مونږ او تاسو د صحت اوتر نوي شعرونه چې کومه ده ریکارډ کوو او مونږ او تاسو به د صحت اوتر نوي شعرونه وارو نو صحت اوتر څه زه په خپل پروګرام کې هرکلی وایم صحت اوتر ستا د وخت راکولو یو جهان مننه ډېر شکریه ډېره مننه نو صحت اوتر ته زموږ مینوالو ته خپل کلام ارشاد کا ډېره مننه ډېره شکریه زه د کرار ټي وي نه ډېره شکریه ادا کوم چې دې ماله دومره وخت راکړو او د ولی رحمان ډېره شکریه ډېره مننه او یو شعر دی وی سپک بشې خفه بشې او خوار بشې دومره مینه مه کوه بیمار بشې دلته دروغ وایو مزې کوي دلته رښتیا مه وایه په دار بشې ډېر ښه او ته چې څو ژوندې قدر مه غواړه ته چې څو ژوندې قدر مه غواړه مړ چې شي تمامې دنیا یار بشې ډېر ښه او دغه شان لړل کوه تپل کوه ای های دغه شان لړل کوه تپل کوه سم کار چې ونه کې ګنهګار بشې نو هم د هجران سره ګډوډ شولې نور هم د هجران سره ګډوډ شولې ما خو ویل ګوهره توبهګار بشې یو بل شعر دی وی نه په دعا نه په هنر کېږي عشق د سر لوبه د په سر کېږي ای های عشق د سر لوبه د په سر کېږي زړه مې خوږېږي زلفې مه خوروه له خوارو زلفه مې خطره کېږي ستا د کوڅې خاوره په سر بادوم په ما 10 سل هر مازدیګر کېږي په ما 100 سل هر مازدیګر کېږي زه د خر ښکلي په واده زه د خر ښکلي په واده نه پوهېږم دا غلطي رانه اکثر کېږي او یو شعر د غني خان بابا دی وی سپین به سوي خو چې تور ترېنه جدا شي سپین به سوي خو چې تور ترېنه جدا شي په دې تورو خو د سپینو خوند پیدا شي او زور د تورو راته هله را معلوم شي پر انجو چې تورې سترګې د اشنا شي او د ځوانۍ سینګار یې یو په دوه سوا شي سپینه زلفې لا چې تور خالونه راشي او سپوږمۍ سپینه سپینه ورځ کې رڼا نه کړي توره شپه چې په خوره شي نو رڼا شي تور ویښته خم زلمیتوب خم پیغلتوب دی تور ویښته خم زلمیتوب خم پیغلتوب دی سپین چې راشي ځواني لاړه شي په شا شي دا غني خان بابا کلام دی وی چې مې باغ د ګلونو نو بخار څه کړم چې مې باغ د ګلونو وي بهار څه کړم چې مې سترګې د یار نه وي خمار څه کړم او چې د خولې نه د بلبل وتلی نه وي که هزار ځله هوک چغار څه کړم او که پرې نور د الله نه وي راورېدلی که پرې نور د الله نه وي راورېدلی د کعبې ډک مینار د کعبې د ډک شګو مینار به څه کړم مقبره د مړو ډکه ترېنه ښه ده د جاهلو بېغیرتو ښار څه کړم چې زما رنځور للی پرې نه رغېږي ملا ستا کیسه ده نور او نار څه کړم یو بل شعر دی وی ما وې زړه زما خوږېږي ما ویل زړه زما خوږېږي دی ویل څوک به د یادېږي ما ویل وګوره مین دی دی ویل پرېږده چې جړېږي ما ویل ډېره مې یادېږي دی ویل سترګه مې راپېږي ما ویل ډېره مې یادېږي دی ویل سترګه مې راپېږي ما ویل ما راته راګوره دی ویل زړه زما صبرېږي ما ویل ما راته راګوره دی ویل زړه مې نه صبرېږي
ما ویل ټول کلی خبر شو دی ویل اوس بس چل کېږي ما ویل ټول کلی خبر شو دی ویل اوس بس چل کېږي ما ویل خوب خندا مې نشته دی ویل عشق کې داسې کېږي ډېر او ما ویل ولې نه راګورې دی ویل سترګه مې شرمېږي ما ویل ولې نه راګورې دی ویل سترګه مې شرمېږي ما ویل ولې په شا راګورې دی ویل مینه پرې زیاتېږي یو رحمان بابا کلام دی وی څوک په محبت کې لیونتوب غواړي څوک محبت کې لیونتوب غواړي څوک د اشنا په سینه خوب غواړي ډېر ښه څوک ځواني د لاسه خوب نه کوي څوک یوه شپه زلمیتوب غواړي څوک ملنګي کوي خپل وخت تېروي څوک په دنیا باندې خپل روب غواړي او رحمان کمکل د نادان دی خلکه چې د رقیب نه سړیتوب غواړي رحمان کمکل دی ساده دی خلکه چې د رقیب نه سړیتوب غواړي ډېر خیال یو بل کلام دی وی نن که ډېر ظلمونه وکړې زما قبول دي نن که ډېر ظلمونه وکړې زما قبول دي خو اخر به جوړ تاوان شي بیا به ژاړې زبردست بادشاهي کړه نن د حسن په تخت ناست یې بادشاهان به ملنګان شي بیا به ژاړې زه خو پټه خوله ګرځېږم وایم خیر دی خو حساب به په جهان شي بیا به ژاړې د یو فکره ده وی راټول مې ښایستونه د څلور کونجه دنیا کړل راټول مې ښایستونه د څلور کونجه دنیا کړل زما د خر پښتون پکې مثال نه و سړیه